Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Sir Dr. Kashif Nawaz Reshu. نن چې کوم شجره نسب دی حضرت نوح علیه السلام اولاد او د هغه نه پس چې کوم اولاد پیدا شوی دی هغه دی د اولنۍ حصه کې د حضرت باب آدم علیه السلام نه واخله تر حضرت نوح علیه السلام پورې شجره نسب بیان شوی ده. نن زموږ ټاپک حضرت نوح علیه السلام دی. حضرت نوح علیه السلام د رضا سره نکاح وتړله، د هغې نه سام پیدا شو، حام پیدا شو، کنعان پیدا شو او یافیس پیدا شو. زمون مقصد سام دی ځکه چې سام حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په اولادو کې دی، یعنی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دا چا په اولادو کې دی؟ د سام په اولادو کې دی. خو دې سره سره به موږ لږ شانتې تذکره د حام او د یافیس هم وکړو چې آیا د یافیس او د حام اولاد په کم کم ځای کې خور شوی دی. لږ شانتې معمولا تذکره وکړو. د فعلنۍ موږ نن چې کوم ټاپک دی هغه څه شی دی؟ یافیس دی. یافیس چې کوم دی اربسیسه سره نکاح وتړله، د هغې نه پیدا شو شکیا. دویم زوی دی تیراش، مازی، ماغوغ، ماشخ، قطوبال، همدان، عمر، یاوان یا یونان، بلجیس، تارخ. بیا تیراش نه چې کوم دی فارس پیدا شو، مازی نه دیلم پیدا شو او ماغوغ نه یاجوج ماجوج پیدا شو او ماشخ نه خراسان. خراسان چې کوم اولاد دی دا د ماشخ اولاد دی. ځینې تاریخ کې راغلی دی چې یاجوج ماجوج هم د اولاد دی ماشخ. او قطوبال نه په مشرق کې چین او په مغرب کې جرمن. او د کومر نه ترک او د ترک اولاد تغرغر، سواتله، رفات، اشبان، تغرما، الفز، خطوا، ترکش، اعلان، یمک، قبچاق، حز، غور. اشبان نه سقاله. سقاله اولاد د اشبان اولاد دی. فرنچ اولاد د رفات دی. او د خلیج اولاد ساتوله او د غرغر اولاد ترتر دی. بیا د یاوان یا یونان اولاد ترشیش، کیتم، ایشا، داوود. ابو الروم دا د کیتم اولاد دی او کیتم بیا د یونان اولاد دی او یونان د یافیس اولاد دی او یافیس بیا د حضرت نوح علیه السلام اولاد دی. بیا تاریخ د تاریخ زوی افتر زوی بطلیموس زوی فلپس او د فلپس زوی سکندر اعظم یا سکندر ذوالقرنین. سکندر ذوالقرنین چې کوم دی یاجوج او ماجوج به ګیر کړو. بل چې کوم دی بلجیس زوی ماجین او د ماجین زوی چین چې کوم سلطنت عثمانیه اولاد د په اولاد کې راغلی دی، د چین په اولاد کې. سکندر اعظم څوک و؟ د چې کوم دی یاجوج ماجوج چې کوم دی دا د غټ دیوال دی وهلی دی او هغې باندې چې کوم دی هغې پکې ګیر شي. اوس به د اولاد خام ذکر کیږي او خام بن نوح علیه السلام. اولاد خام چې کوم دی هغه چا سره نکاح وتړله؟ د نخلب سره. نخلب سره چې کله نکاح وتړله د هغې نه الله تعالی دله څلور زامن ورکړو. یو و قوت، بل و مصر، کوش، کنعان. قوت د بخت سره نکاح وتړل، د هغې نه قیت پیدا شو. قیت مرکب دی د قبطیانو، یعنې فرعون چې کوم نسلونه فرعون او نمرودان غټ غټ جابران راغلي قبطیان د مصر چې کوم قوم و هغې ته به قبطیان ویل. د مصر نه چې کوم دی لودیم، لهابیم، افامیم، بفتوحیم، پتروسیم، کسلوجیم، کفتورا. بیا کوش او کرنیل چې خپلو کې نکاح وتړله د هغې نه سفاخه، روما، نمرود، جبیلا، سبا، سفنا. دا د بابل غټ ظالم باچا او نمرود چې حضرت ابراهیم علیه السلام سره به چې کوم دی دغه کړی یعنې د آزر چې کوم دی به څه کړی؟ آزر ته ویل چې دا خپل زوی څه وکړه د کلي نه وباسه نمرود. روما نه چې کوم دی بیا سبا او دادان پیدا شو.
کنغان د رانیل سره نکاح وتړله، بیا د هغې نه پیدا شو سیدون په سکندریه کې چې کوم د نسل خور شوی دی. امارۍ چې کوم نسل په شام او افریقا کې خور شو. کرشان چې کوم یو دی په بیت المقدس کې خور شو. بیا د داود نه چې کوم دی افریقې ته دی وتښتېدو کراشان نسل. بیوسا، مازیغ، هیز، عرفان، خوا، اروادی، هما، زماری نسل په همس کې بیا خور شو. او سبا نسل چې کوم دی په طرابلس کې خور شو. یعنې د خام بن حضرت نوح علیه السلام دا د هغې اولادو. او دې ته چې کوم دی دا کم یو نسل و، دا د ده نسل چې کوم دی په قبطیانو کې دی. حصہ نمبر 3 ضرور وګورئ.